أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم زمونگا يوتيوب فاميلي دا وګورې مونږ ملتان شهر ته تليو بازار ته دا مونږ دلته ویډیو جوړوم دا خپلې خپلې ګلدستې دي خلک په بیډ باندې او په کمرو کې لګي دا خپلې خپلې ګلونه دي ګړیانې دي ګړۍ چې دا خلک په ټیم ګوري دا کلمه ده لا اله الا الله محمد رسول الله شوپیس والا کلمه ده دا سورت یاسین دی خلک شوپیس کې په شوپیس کې لګی لوکو سره دام کلمه ده دا ښکلې ښکلې ګلدستې دي دا وګورې سم خوند کوي خلک په دننه په کمرو کې او په دننه دغه کې سجاوئ دام شوپیسونه دي دا سرور قل هو الله واحد قل اعوذ برب الناس قل اعوذ برب الفلق والدين دا الله نومونه دي پکې دا ښکلې ښکلې ګلدستې وګورئ څومره خوند کوي دا خلک په کمرو کې سجاوئ په برنډو کې په دغه کې په بیډ باندې دغه لګوي دام څلور کول دي آیت الکرسی ده دا بیا آیت الکرسی ده دا د الله او د محمد نوم دی سبحان الله ماشاءالله والا دی دا شوپیسونه چار کور واله دي دا هم د الله او د محمد نوم واله شوپیسونه دي دا ګلونه ګلدستې دي ماشاءالله څومره خوند کوي دا خانه کعبې واله دی مدینې منورې واله ګلدست شوپیس دی دا ښکلې زیړ او سره ګلونه دي دا هم سره سره او زیړ ګلونه دي څومره خوند کوي ماشاءالله دا خلک په ودونو کې هم خلکو له ګفتونه ورکوي په قرآن خانې چې دغه وي په هغې کې هم دا ګفتونه خلک ورکوي یو بله ماشاءالله څومره خوند کوي دا ماشومان چې ختم وکړي په هغې کې هم دا ګفتونه خلک ورکوي جلسې یا په مدرسې کې دغه ختمونه په هغې کې هم دا ګفتونه ورکوي دا خپلې خپلې ګلونه دي لا اله الا الله ولا محمد رسول الله ولا دی دا مونږ نن څومره خپلې مارکیټ والې ویزټ چې دی په خپله هم وکړو او تاسو ته هم ښایو زمونږ چینل چې دی دا سبسکرایب کړ لایک کړئ او شیر یې کړئ زید وسیم یوټیوب اجازت ورکوي بیا به نوي ویلوګ سره راځي.